أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ننزمنگا ٹاپک ڈیر امپورٹنٹ چپٹر منگا شروع کو دا فرسٹ ایئر بایولوجی کنگڈم ان ایمیلیا کنگڈم ان ایمیلیا چی دے دا منگ سر موسٹ امپورٹنٹ چپٹرز دے موسٹ کانسیپچول چپٹرز دے اور موسٹ ڈیفیکلٹ چپٹرز دے زیادہ تر سٹوڈنٹ چی دے کنگڈم ان ایمیلیا اپشن کی بری دی زیادہ تر ٹیچرز چی دے منگا پخپلا چی دے تسو دس چلو گئے جے دا فرسٹ چپٹر چی دے تسو وے کلے چی کنگڈم شروع شی اگین بعد منگ ویو چی منگ با نیوٹریشنز کم چپٹر چی دے اگر شروع کو کنگڈم ان ایمیلیا چی دے یا کنگڈم پلانٹ چی دے دا منگا سکو سکیپ کو بیا منگا اگر شندے کی چسو منگ کنگڈم ان ایمیلیا را رازو نوزا منگا اگر ٹائمز چی دے اگزیم ٹائمز چی دے را غلے او کنگڈم ان ایمیلیا چی دے اگر پاتی شوے نونن چی دے زبتاستا انشاءاللہ العزیز کنگڈم ان ایمیلیا چی دے دا غی انٹروڈکشنز با کوم سبا چی دے منگ با سی پالم چی دے ون بای ون با سٹڈی کو سیدا نون لاؤنلے منگ انٹروڈکشنز کو چی منگ سر کنگڈم ان ایمیلیا چی دے سشے دے سنگا حد دی سپریشن شوے دے نو رازو شروع کو سہ کنگڈم ان ایمیلیا کنگڈم ان ایمیلیا کنگڈم ان ایمیلیاس چی دے منگ سرا کنگڈم تسو پی جنے کلاسیفیکیشنز پا بیس مندگی منگ ویلو چی منگا ڈیفرنٹ کنگڈم چی دے آگا جوڑ کری دا کنگڈم خبر نکو مزگا چی کنگڈم دینا مخیم تسو کنگڈم پروٹیسٹا چی دے آگا تسو وی کنگڈم چی دے منگ سرا پلانٹیز چی دے آگا تسو ڈسکس کرو پروکیرائٹس کم کنگڈم چی دے آگا تسو ڈسکس کرو نو کنگڈم زبم لگ وندے کی ڈسکس کو مخول اگا بل لگ اخری کی خلاون منگ انٹروڈکشن زو کو چمگ سرا پلان کم اینیمل سی دی تسو دس ویل شے چی دا ورلڈ اینیمیلیا آر ڈیرائیوڈ فرام لیٹن ورلڈز لیٹن ورلڈز اگر لیٹن ورلڈز چی دے منگ سرا اگر دیزے کی زیتا ستلی گم اچھی اگر منگ سرا شے دے اگر منگ سرا انیما دے انیما ویچ مین دا اگر انیما مطلب سا دے پا دے کی باو ٹوٹل دسی ارگینزم چی اگر منگ سرا سکی یو کو بریت گئی صحیح دا او کو بریت تسنو انو اکم اس کم آگے کسی بھی سول بھی صحیح دا نو منگ سرا پا کنگڈم ان ایمیلیا کی چی سمرم ارگینزمز دی نو آغا با منگ سر سی چل کئی بریت با گئی یا منگ ویو چی منگ سر روح چی دے آغی کی با وی سیدا نو کنگڈم ان ایمیلیا کی ٹوٹل کم ارگینزم دی بریت با گئی او سو یا تس ویلے شی چی پا آغی کی بس وی سول بئی وس کنگڈم ان ایمیلیا چی دے منگ ویو چی منگ سر سیل پا بیس من لگیم کا تسو تقسیم گئی نو منگ ویو چی منگ سیل پا بیس منیم دسی تقسیمو ارگینزم نو منگ ویو چی کنگڈم ان ایمیلیا کی با کم ارگینزم وی آل دیز ارگینزم آل دیز ایر ارگینزم آر انکلوڈز ان کنگڈم ان ایمیلیا ان وچ ہیو دا آؤٹر موسٹ باؤنڈری آف دا سیل ہیو پلازما ممبرین آر تسو ویلے شے دیتا تسو سمپل سیل ممبرین زم ویلے شے پا کنگڈم ان ایمیلیا کی مدستو ہوئے چی منگ سرا حاغ ارگینزم منگر خی دی چی داغی سیل چی دے داغی اوٹر موسٹ بونڈری چی داغی سی شے دے دا پلازما ممبرین دے
ما تاسو وی کته سو ارګانیزم سی شي په بیسمن تقسیم وي سیل په بیسمن دگی نو تاسو هغه سیلز بدل دگی کده هغه انیملز بدل دگی کده چې دغه اوټر موست باونډری چې دغه سی شي وي سیل میبرین یا پلازما میبرین صحیح ده نو وس کچر دگی تاسو سب ته پوسو کې چې انیمل سی ده هغه موږ څنګه بیجنو نو بوکس کې چې دی پاغه کې یو سو ایگزامپل سی ده یا سو کریکٹر سی دے اگر ڈسکس کری دی چمک سرا دا اینیمل سی دے دا بھائی سو کریکٹر شو گئی دس سزا کا کریکٹر سی دے لگ بندگی لی گما کم کم کریکٹر بلی گی کریس ٹیرسٹک آف اینیمل صحیح دا منگ بسنگ اینیمل سی دے دا غی کریس ٹیرسٹک یا منگ بسنگ پی جنو چمک سرا انیملز دے دا انیملز نہ دے نو ٹولو نہ لو نے کریکٹرسٹک چی دے زت اس تو سمپل وے مچ منگ سر لو نے کریکٹرسٹک چی دے تس سمپل وے رے شے چی منگ سر اس دے چی منگ سر کنگڈم انیمیلیا کی چی سمر ارگینزمز دی دب منگ سر منگ ویو چی منگ سر دب سیشے شو گئی ملٹی سیلو لیریٹی پہ شو گئی ملٹی سیلولیریٹی پہ سکی شو گئی با ملٹی سیلولر تا پہ جانائی دیز ارگینزم ویچ کانسسٹ مور دین ون سیلز لونلی کریکٹرز چی دے منگ سرا کریکٹرسٹک چی دے دا کنگڈم انیمیلیا دا غا منگ سر سی چی دے ملٹی سیلولیریٹی ملٹی سیلولیریٹی سا دے وی حاغا منگ ویو چی حاغا ارگینزم یا حاغا ارگینزم چی حاغا مور دین ون سیل نسوی جوڑ وی صحیح ده دا تاسو ته پته ولګي چې ملټي سیلولیریټي چې دا څه ده یو خو به دا کریکټرسټیک چې دی هغه به دیږي وي دویم کریکټرسټیک چې دی موږ ویو چې موږ سره ان کینګډم انیمیلیا آل دیز ارګینیزم آر انکلوڈز صحیح ده په انیمل چې دی دا ارګینزم چې دی هغه پکې انکلوډ کړي ویچ آر انجسٹیو هیټروټروفیک انجسٹیو هیټروټروفس دویم کریکٹرسٹک چې دی د کنگډم انیمیلیا ارګینزم دا به موږ څه څه وي انجسٹیو هیټروټراپس څه شی انجسٹیو هیټروټراپس دي څه مطلب څه دی انجسٹیو هیټروټراپس مطلب دا دی چې دا به باړۍ د خپل باړۍ د خوراک به څه کوي دنده کوي به او بیا به څه کوي ډیزالف کوي به صحیح ده هغې نه به بیا څه کوي انرژي به اخلي ښه نو دې کې چې څومره ارګینزمز دي دا به موږ څه څه وي انجسٹیو هیټروټراپس دویم دریم کم کریکٹرسٹک چې دی په دې کې به موږ سره کم ارګینزم چې دی هغه به موږ سره سوي ډیپلایډز نو تاسو داسې لیکلی شئ موږ سره ان کینګډم انیمیلیا آل دیز ان ارګینزم آر انکلوډز ویچ آر ډیپلایډز ډیپلایډز څه مطلب دی ډیپلایډز تاسو په ډیټیل مندګي ویلی دی چې ډیپلایډز مطلب موږ سره موږ ویو چې موږ سره کروموسومز چې دی موږ سره کروموسومز هغه موږ سره سوي 2NV کروموسوم موږ سره سوي 2Ns هاف نمبرز 2N هغې ته موږ هیپلایډز وي او کله چې موږ سره 2N کروموسوم وي هغې ته موږ څه وي ډیپلایډ نمبر آف کروموسوم چې دی موږ سره وي دریم کم کریکټرز چې دی موږ سره دریم تاسو داسې ویلی شئ څلورم کم کریکټرسټیک چې دی موږ سره هغه سمپل تاسو ویلی شئ چې موږ سره به څه چل کېږي په دې کې موږ سره هغه ارګینزم چې دی موږ سره دغه کېږي ایښو دي چې هغه موږ سره ټو ډس سیمیلر ګیمیټس چې دی د هغې فارمیشنز کوي نو موږ سره آل انیملز چې دي موږ سره انیملز چې دي موږ سره آر میک فرام ټو ډس سیمیلر گیمیٹس سلورم نمبر کم کریکٹرسٹک چی دے منگ سرا حقا منگ سرا سی شے دے حقا منگ سرا ٹو ڈس سیمیلر گیمیٹس چی دے دا با پروڈیوس کئی لگا منگ سرا زمنگ پا کیس کی گجا دا سو گو رائے زیاد لاری مز آئے منگ ویو جا منگ سرا کم فیمیل دا زمنگ پا کیس کی دا غی منگ سرا سی شے دے کم او آجی دا
صحیح ده او اصل چې دی هغه لارج دی څه شی دی لارج او کم دا فار اگزامپل دا موږ څه شی دی فیمیل ده د دې خبرې مطلب دا دی چې موږ سره چې کله کینګډم انیمیلیا یا داسې ارګینزمز چې د هغې فارمیشن موږ سره د ټو ډیسیمیلر گیمیٹس نه کیږي چې هغې کې موږ سره فیمیل ده هغه اوه پروډیوس کوي او اوه چې ده موږ سره تاسو ته پته ده چې هغه سیل موږ سره څه وي لارج وي صحیح ده دا موږ سره د اوه سیل دی او کم میل چې دی موږ سره میل هغه موږ سره تاسو ته پته ده چې هغه څه شی پروډیوس کوي سپم پروډیوس کوي او هغه موږ سره څه وي سپم موږ سره همیشه کم سیلس وي هغه څه وي سمال وي صحیح ده سپم سیل چې دی هغه څه دی سمال دی نو یا تاسو داسې هم ویلی شئ کم موږ سره فیمیل ده هغې سره همیشه ایکس ایکس کروموسوم وي او کم میل چې دی هغې سره موږ سره څه وي هغې سره موږ سره هغې سره ایکس وای کروموسوم چې دی موږ سره وي نو دا موږ سره کریکټر دی اخري کریکټر زه تاسو ته یم چې موږ سره اخري کم پنځم کریکټرسټک چې دی موږ سره ففت نمبر په کینګډم انیمیلیا کې چې څومره ارګینزمز دي هغه به موږ سره څه وي یو یوکریوټیک چې دی دا کوم کریکټرسټک دی موږ ویو چې په دې کې څومره سیلس دي موږ سره په دې کې به موږ سره دا به موږ سره څه وي میمبرین باونډډ نیوکلیس به وي صحیح ده نو څومره چې هم کینګډم انیمیلیا کې انیملز دي نو هغه به موږ سره څه وي یوکریوټکس نو دا پنځه کریکټرسټکس چې دی د دې په بیس باندې یې موږ ویو چې موږ سره دا انیملز دی یا نه دی صحیح ده دینه بعد مونږه چې د لغوند کې زړه ست دي د غوې ما چې مونږ سره څنګه ټو کینګډم سیستم چې د پاره کې دي ساده دو اوس فایو کینګډم سیستم دې پاره کې دي ساده دي نو مونږ سره سیجل شي چې مونږ سره ان ټو کینګډم سیستم ټو کینګډم سیستم چې دې مونږ سره سسٹمز کې په دې کې چې کله موږ سره ټو کینګډم سسٹمز چې دی تاسو ته پته وه چې هغه چا کړی دی کارل لینس چې دی هغه کړی وو کارل لینس چې دی دا ټو کینګډم سسٹمز هغه کړی وو هغه په دې کې یوه غلطي کړې وه څه کړې وه یوه غلطي په ټو کینګډم سسٹم کې موږ ویو چې دا موږ سره چا کړی دی موږ ویو چې موږ سره داسې چا کړی دی کارل لینس کړی دی کارل لینس او دا په دې سوګي کړه دي ان 1758 کې دا کړه 1758 کې دا کړه ټو کینګډم سیستم چې دی د کورلینس چې دی هغه کړه 1758 کې دا کړه په دې کې د څه چل کړه کم پروټوزون سي څه شي کم پروټوزون سي موږ سره پروټوزونز هغه د موږ سره په ټو کینګډم سیستم کې څه کړي وو په انیمیلیا کې پلیس کړي په څه کې پلیس کړي وو انیمیلیا کې څه کړي وو پلیس کړي وو په ټو کینګډم سیستم کې څنګه ځان په خبره پوهږئ په ټو کینګډم سیستم کې موږ سره ټولو نه غټ غلطي چې وه موږ ویو چې موږ سره هغه دا وه چې کوم پروټیسټ وو پروټوزونز وو نو هغه موږ سره دو په څه شي کېښي وو هغه دو په کینګډم انیمیلیا کې خیو صحیح ده نو بیا څه چلو شو کله چې موږ سره فایو کینګډم سیستم راغې فایو کینګډم سیستم راغې او دا چا کړی د دې لغوند کې دا موږ سره روبرټ وټیکر کړی رابرټ وټیکر صحیح ده رابرټ وټیکر چې دی دا کړی فایو کینګډم سیستمز کې داسې چل وکړو دا پروټوزونز چې دی دا د شفټ کړو څه چل وکړو د اوس څه چل وکړو ان فایو کینګډم سیستمز چې دی د پروټوزون پروټوزون آر شفټډ
टू किंगडम प्रोटेस्टा, प्रोटेस्टा सही था। वो सीधा प्रोटोजोन्स दी एदा प्रोटोजोन्स दा चि दे रॉबर्ट वटेकर से चलो को दा चि दे दा खबर हो कड़ा चिमंग सरा द प्रोटोजोन्स सी दी दिस दे चि दे द किंगडम इन एमिलिया की न जुड़ेगी देव लगे दा शिफ्ट करो चरते शिफ्ट करो प्रोटेस्टा दा शिफ्ट करो नाउ इट इज कॉल्ड एनिमल लाइक प्रोटेस्ट सही ना। उस दी तो मुंग से कम जी रॉबर्ट वटेकर सीधे अगर किंगडम एनिमिलियन अंदर गड़ो और चरते योड़ो प्रोटेस्ट आ किंगडम तेवेड़ो और उस वर्त मुंग आगे तो से नन सब आगे तो मुंग से जिदा मुंग सर शीशे दे एनिमल लाइक प्रोटेस्ट थी लगाल देख बता सो गोरे फंजा लाइक प्रोटेस्ट थी प्लांट लाइक प्रोटेस्ट थी और एनिमल लाइक प्रोटेस्ट थी अगर एनिमल लाइक प्रोटेस्ट चिदे अगर लावन दिल देगी टू किंगडम सिस्टम्स चिदे अगर दिल देगी एनिमिलिया की है उदी नुबिया का सकड़ो अगर दीजिए ना लड़कड़ो नुदा दोस्त पता लगे थे चमंग सरा लावन संग उमंग सरा और किताब की दकशनी मेंशन दीजिए उमंग सर टू किंगडम सिस्टम्स और फाइव किंगडम सिस्टम्स पैदा गए ना बात चिदे मंग सरा दोस्त पता था एन रीसेंट स्टडी या रिपोर्ट्स तो सुनी गई रिपोर्ट्स शो डेट्स रीसेंट की और रिपोर्ट्स के दे तसु चरते नाइन किताब की बम दी दिले भी या के तसु दे इलेवंथ किंगडम इन एमिलिया लावन ने कंपेयर छ तसु गोर आई पागे किम दा खबर द क्वेश्चन की शो दा कि मंग सर प रीसेंट रिपोर्ट्स सीधे मंग सरा इन रीसेंट रिपोर्ट शो दैट दिस सवी द रीसेंट रिपोर्ट शो दैट देयर आर हाफ सही द हाफ मिलियंस ऑफ डिफरेंट स्पीशीज जिदी मंगसरा डिफरेंट स्पीशीज जिदी मंगसरा आर प्रेजेंस तस तो पता था कि मंग सरा रीसेंट रिपोर्ट द खबर है गई कि मंग सरा टोटल डिफरेंट स्पीशीज चीज द एनिमल्स अगर हाफ मिलियन दे टोटल टू मिलियंस वे ऑर्गेनिज्म दे मंग सरा नु पागे के 2.0.5 चे द 1.5 चे मंग वे अगर मंग सरा डिफरेंट स्पीशीज मंग वे चे अगर मंग सरा द प्लांट दी और जीरो मंग वे चे मंग सरा हाफ मिलियन से दी अगर मंग सर दी चीज दी अगर मंग सर द एनिमल दी सही ना। हाँ उस मंग सरा दत सुवी च मंग सरा किंगडम दे सही ना। उस द पूरा किंगडम से दे द मंगा टू सब किंगडम तक सकड़े दे डिवाइड करे दे सही ना। तो सुदा से वेले शे द किंगडम्स एनिमिलिया आर फर्दर डिवाइडेड इंटू टू सब किंगडम किंगडम इन एमिलिया चिदे द मंग सर फर्दर डिवाइड शिवे द टू सब किंगडम्स था टू सब किंगडम्स चिदे मंग सरा यवीनुम चिदे मंग सरा अगम वेव किंगडम पेरा सब किंगडम पेरा जेवा सही था जैसे कि शीशे थे सब किंगडम पेरा जोआ सही था। द्वेम नंबर चिदे मंगसरा अवबल चिदे मंगसर द्वेम नंबर सब किंगडम यू मेटाजोआ नुतसु तो खबर लग खासा नशवा तरुस चिदे मंग द किंगडम एनिमिलिया खबर कवला सही ना।
کینګډم ان ایمیلیا چې د تاسو په پتو لګی چې دا غي جنرال سکرسټریسټک چې دا تاسو وی نو اوس مونږ خبره کوو چې مونږ سره دا کینګډم ان ایمیلیا چې دا فردر ډیوایډ شوی دی سیس ته ډیوایډ شوی دی سب کینګډم ته ډیوایډ شوی دی نو مونږ سره غو سب کینګډم چې دی یو سب کینګډم پیرازوا دی او بل مونږ سره سیس دی سب کینګډم یو میټازوا صحیح ده نو مونږ سره سب کینګډم پیرازوا سب کینګډم میټازوا چې دی دا ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې دی زبردست ویما سب کینگڈم پیرازوا سب کینگڈم یو میٹازوا چیز